خو څه کوي خو چې چا له ده سره د ایمان خاوندان و یعنی له ده سره چې دا زما د قانون منونکي خلک و زما د قانون فالو کولو خلک و او زما پر قانون باندې عمل کولو هغه ما هم بچت کړم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فلبث فيهم 1000 سنة الا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون أنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. سلا آدم علیه السلام تر اوسه پورې یا تر محمد صلی الله علیه وسلم پورې دین یو دی، دین ګډ یو دین دی او سکم شرائع دی د هر نبی د خپل قوم مسائل دی فروعات هغه جلا جلا دي. نوح علیه السلام نیم سوه کاله خدمت د الله د قانون کړی دی، تبلیغ د الله د قانون کړی دی او ستړی پر دا صراط مستقیم پر داسې خلیار باندې ترې کړی دي، زیار یې ګاللی دي او نیم صدی خدمت او همت او په صبر او په استقامت سره د الله قانونو ته غاړه ښودل او خلکو ته بیانول دغه ډېر د همت او د صبر او د استقلال او د مضبوطیا کار دی. او په دغه واقعه کې الله تعالی موږ ته دا امر راشي چې ګوره ته په دا شل درس 40 شپېته اویا اتیا لیا په سل کاله ته تنګ سي او زړه د ډک سي اوس به د خدای پر قانون باندې عمل څنګه کوم خو پلانکای هم راپسې ژغاږي، پلانکای هم شکنځا کوي، پلانکای هم ردی بادي وایي، لیا پلانکای پریشانی ده، لیا پلانکای له دغه ځخه الله تعالی موږ ته دا خبر راشي چې ګوره نوح علیه السلام د خدای و دین ته یا د امتحان په دنیا کې نیم سوه کاله په مضبوطي اثره د الله تعالی و قانون ته غاړه کښېښودله او په عملي ژمند یې ورثابته کړه او بیا چې کله د امتحان ټیم پوره سو او دا په عمل باندې د خپل د الله قانون ثابته کړه. خو څه کوي خو چې چا له ده سره د ایمان خاوندان و یعنی له ده سره چې دا زما د قانون منونکي خلک و زما د قانون فالو کولو خلک و او زما پر قانون باندې عمل کولو هغه ما هم بچت کړم. او چې کومو خلکو زما قانون نه منلو، زما په قانون پورې خندل، زما په رسول او نبی پورې خندل، هغه ما تباه که، هلاک مکه، غرق مکه او سیلاب او اوبه مو پر وراوستي. نو ما ته هم دغه حکم راکوي چې پیغمبر علیه السلام چې کوم دین در وړی دی دغه ومنئ، پر دغه عمل وکئ، پر صراط مستقیم را روان سئ، زیار پر وګالئ، سختې پر ترې کوئ. د دنیا امتحان دی، په دا امتحان کې ځان په ازمایش کې کامیاب کئ نو بیا به کې داسې نجات مینده کوي. او بلکې الله تعالی اولئک هم المفلحون بل ځکه فرمایي چې کم خلک هم زما قانون فالو کی، زما پر قانون زمند راتار کی نو هغه به کامیاب وي. د نوح علیه السلام واقعه په سورت عنکبوت کې ما ته د بیانېدلو مطلب هم دغه و چې ګوره ته هم دغسې زیار د امتحان په دنیا کې وګاله او تکلیفونه ترکه، ته به هم مال راورساږي او کامیاب به راورساږي. وما علینا الا البلاغ المبین.